السلام علیکم خوږو کتونکو دی ویډیو کې به زه تاسو ته یوزر باره کې نور انفارمیشن در کوم او ورسره د ګروپ باره کې هم تاسو ته انفارمیشن در کوم. یوزر کې به زه تاسو ته دا ښیم چې تاسو د یوزر کرنٹ سټیټ څنګه معلومولی شئ، تاسو کوم یوزر دی هغې لیست تاسو په لینکس کې څنګه معلومولی شئ، د ګروپ لیست تاسو څنګه معلومولی شئ، دغه شان انکریپټډ پاسورډز دي هغه به تاسو څنګه معلومولی شئ. داسې بیا په اخره کې به تاسو ته د یوزر دوه طریقې ښیم. هغه کې یو دی without home directory او بل دی with home directory او په اخره کې ټول نه لاست کې به تاسو ته بیا ګروپ کریټ کول چې درته ښیم او بیا د یو ګروپ نه بل ګروپ ته به څنګه یوزر هغه موقع هغې چل به درته ښیم او په اخره کې به تاسو ته د ګروپ ډیلیټ کولو چل هم ښیم. نو راځئ چې سټارټینګ واخلو د دې ویډیو. د یوزر ډسپلی شو په هو ایم آی باندې. زه اوس واپس سوچ کېږم خپل یوزر ته، روټ یوزر ته. اوس تاسو کتلی شئ زه به اوس پاسورډ ورکوم. اوس واپس ډالم روټ یوزر ته. اوس تاسو ته یو بل کمانډ ښیم. هغه کمانډ به دا شو کوي تاسو ته چې څوک لاګین شوي دي او هغه څه کار کوي. هغه د ډبلیو سمپل ډبلیو کیورډ به تاسو ورکوئ نو تاسو ته به لیست راوړي. تاسو کتلی شئ کوم زموږ یوزر د روټ هغه لاګین شوی دی. ښه اوس درته یو بل کمانډ ښیم. لکه اوس تاسو دې سیسټم باندې چک کوئ چې په دې کې څومره یوزر موجود دي، نو هغه یوزر به تاسو څنګه چک کوئ. نو هغه به تاسو کوم ډایرکټري ده ای ټي سی هغې ته به تاسو لاړ شئ. په هغې کې پاسورډ دی. پاسورډ چې تاسو هغه ډایرکټري ته ننوځئ نو تاسو ته به ټول پاسورډ راوړي. څومره پاسورډ وي نو هغومره به یوزر وي. کاره خبره ده. نو هغې دپاره اوس تاسو به دا کمانډ ووایئ. نو دا ټول یوزر دي. تاسو کتلی شئ دې سیسټم کې چې څومره یوزر دي، نو چې یوزر وي هغې سره پاسورډ هم وي. نو دې وجې نه پاسورډ چې تاسو ته راواړولئ نو هغې د یو یوزر سره راواړولئ چې څومره یوزر دي هغې تاسو ته راواړوله په دې طریقه باندې. اوس زه دا کلیر کوم. اوس تاسو به سیسټم کې ګورئ چې په دې کې څومره انکریپټډ پاسورډ دي. هغه څنګه چې کوئ هغې دپاره زه تاسو ته کمانډ ښیم. اوس تاسو ته انکریپټډ پاسورډ راوړی ده او تاسو ته ما دغه یو یوزر نیو یوزر جوړ کړی نو هغې پاسورډ پکې هم د دې موجود دی خو انکریپټډ فارم کې دی. اوس دا بیا کلیر کوم. دا خو تاسو ته ما د یوزر باره کې خبرې وکړې. اوس درته د ګروپ باره کې خبره کوم چې تاسو چې کوئ چې دې سیسټم کې څومره ګروپس دي نو هغې دپاره به تاسو سمپل ولیکئ آی ډي. نو تاسو کتلی شئ موږ په روټ کې موجود یو او ما تاسو ته ویلو چې روټ آی ډي څه وي هغه 0 وي او چې څه د یوزر دغه وي د یوزر څه آی ډي وي هغه د ګروپ هم هغه آی ډي بای ډیفالټ که موږ ګروپ جوړ کړی وي او که نه وي جوړ کړی. نو ما تاسو ته ویلو چې کوم یوزر موږ جوړو په کوم نوم باندې نو هغې دپاره به بای ډیفالټ ګروپ هم جوړېږي هم په هغه نوم باندې هم په هغه آی ډي باندې. نو تاسو کتلی شئ د ګروپ چې کوم آی ډي د 0 او کوم نوم دی نو هغه مونږ چې کوم روټ دی یوزر نیم دی نو هغه روټ دی او هغې آی ډي هم دا ده. نو بای ډیفالټ د ګروپ هم دغه آی ډي ده او دغه یوزر نیم دغه نیم دی. اوس موږ بل یوزر ته لاګین شو او هغې نه دا آی ډي چک کړو نو د هغې یوزر به موږ ته ګروپ او یوزر ښایي. کمانډ دپاره چې تاسو کوم یوزر کې موجود یئ د هغې یوزر تاسو ته ګروپ ښایي. اوس تاسو ته د ګروپ لیست تاسو ته ښیم چې ګروپ لیست به تاسو څنګه دا کوئ چې په دې سیسټم کې څومره ګروپس هغه لیست دی هغه موجود دی هغه به موږ ته ښایي. هغې دپاره بیا دغه تاسو ای ټي سی ته لاړ شئ. ای ټي سی ډایرکټري ته به لاړ شئ او په هغې کې به ګروپ ته لاړ شئ نو تاسو ته به ټول لیست ډسپلی کړي. تاسو کتلی شئ ټول لیست یې درته راوړو د ګروپ. ما تاسو ته ویلو تاسو په کیټ باندې تاسو دا کوئ نو تاسو ته داسې سکرولینګ باندې تاسو ته لیست ښایي او په تاسو ته هغه لیست کمانډ ښودلی که به تاسو په کیټ باندې نه اوپن کوئ دا فایل په کیټ باندې تاسو ته مشکلات وي نو لیست باندې هم تاسو چې کولی شئ نو په لیست باندې چې تاسو ته راوړي نو تاسو ته پیج راوړي هغه پیج تاسو په سپیس باندې سکرول کوئ. سپیس باندې به تاسو ته بل پیج راوړي بل پیج راوړي په اخر کې به تاسو ته چې کوم پیج راوړي هغه کې به تاسو ته اینډ راوړي مطلب چې پیجز ختم شي. اوس تاسو ته یو بل یوزر جوړوم.
تاسو ته یو خبره اهمه خبره کوم اوس یوزر جوړولو دوه طریقې دي چې تاسو اډ یوزر ووهئ کنه نو تاسو ته به یوزر نیم جوړ شي خو د هغې سره به تاسو ته د هغې ډایرکټري هم جوړه شي په هوم کې هم ډایرکټري به هم د هغې جوړه شي تاسو ته او یو بل کمانډ دی چې دا یوزر د مخکې وهي لکه الټی کې یوزر اډ او بیا هغه تاسو د یوزر نیم ورکوي ته به یوزر جوړ شي خو ویداوټ هوم ډایرکټري به تاسو ته یوزر جوړ شي او بیا تاسو ته هغه یوزر ډیلیټ کولو بیا هم هغې طریقه به درته هم وښیم چې تاسو کوم یوزر ډیلیټ کوئ نو یوزر ډیل به ووایئ او تاسو سپیس ووایئ هغه یوزر نیم به ورکوئ نو تاسو ته به هغه یوزر ډیلیټ شي او بیا تاسو د بل هم یوزر ډیلیټ کولی شئ نو هغه به تاسو ډیل یوزر ووهئ نو الټه دي یو بل الټه دي دواړه یوزر کیورډ څه دي دا یو بل الټه دي وګورئ که تاسو ته په کمانډ لاین باندې ښیم چې تاسو پرې ښه پوه شئ نو زه تاسو په دې طریقه تاسو ته یوزر جوړوم نو تاسو کتی شئ په دې کې د لاندې راغې کریټینګ هوم ډایرکټري نو په دې کې تاسو ته پکې هوم ډایرکټري هم جوړه شوه اوکې دا تاسو ته بل یوزر جوړ شو اوس دا یوزر زه ډیلیټ کول غواړم دا یوزر ما جوړ کو خو زه ډیلیټ کول غواړم دا تاسو ته ما هغه طریقه پکې ښودله چې دې سره پکې هوم ډایرکټري هم جوړیږي نو زه دا ډیلیټ کوم نو سمپلی تاسو به څه وکئ تاسو به ډیل ووایئ او یوزر به ولیکئ او کم یوزر چې تاسو ډیلیټ کول غواړئ هغه به ووایئ نو تاسو ته به هغه یوزر ډیلیټ شي اوکې دا یو طریقه شوه د یوزر جوړولو او د یوزر ختمولو اوس درته په بله طریقه ښیم سمپلی دغه کمانډ به تاسو ووایئ خو څه به وکئ دا به تاسو الټه ولیکئ یوزر به دې مخکې ولیکئ اوکې سوري تاسو ته ما خو یوزر لا نه دی جوړ کړی ایډ یوزر دی که نه نو دا یوزر به دې مخکې ولیکو نو تاسو کتی شئ ویداوټ دغه ګروپ او ویداوټ هوم ډایرکټري دا تاسو ته جوړ شو دا یوزر تاسو ته جوړ شو اوس دا تاسو ډیلیټ کول غواړئ نو سمپلی دغه یوزر به ووایئ او بیا به ایډ په ځای ډیل ووایئ نو تاسو ته دغه یوزر هم ډیلیټ شو نو دا دوه طریقې مې ما تاسو ته وښودلې without directory home directory او with home directory مخکینه ما چې تاسو ته وښودلو د هوم ډایرکټري سره چې کوم یوزر نیم جوړ شي نو هغه به تاسو ډیلیټ کول غواړئ نو هغه ډایرکټري ورسره هم ډیلیټ کول غواړئ نو تاسو به سمپلی ولیکئ ډیل یوزر به ولیکئ او ماینس ریموو به ولیکئ او ماینس هوم به ولیکئ او کوم یوزر چې هغه به ولیکئ نو ما مخکې الریډي دغه یوزر نیم ډیلیټ کړی دی نو دې وجې نه موږ ته دا آپشن راغی د یوزر ډزنټ ایکسس دا ما تاسو طریقه وښودله تاسو به څنګه هوم ډایرکټري د یوزر ډیلیټ کول غواړئ چې کله موجود وي اله موږ الریډي ډیلیټ کړی دی اخر کې تاسو ته د ګروپ جوړولو طریقه ښیم ګروپ دا کوم یوزر چې موږ جوړ کړو نو هغې دپاره به بای ډیفالټ ګروپ جوړېده اوس ما تاسو ته مخکې هغه یوزر نیم جوړ کړی و په دغه نوم باندې سټوډنټ نوم باندې نو سټوډنټ نوم باندې چې کوم یوزر نیم جوړ کړی و زه اوس غواړم چې هغې دپاره یو سپیشل ګروپ جوړ کړم او زه بیا غواړم چې د هغې ګروپ نه دا دلته دې ګروپ ته راولم بیا دا یوزر نیم هغې دپاره چې کوم بای ډیفالټ سټوډنټ ګروپ جوړ شوی د هغې سټوډنټ ګروپ نه به یې زه راولم زه چې اوس کوم سپیشل ګروپ د هغې دپاره جوړ کړم هغې ته به یې راولم او بیا به زه تاسو ته طریقه هم وښیم چې هغه کوم بای ډیفالټ چې کوم ګروپ د هغې دپاره جوړ شوی دی هغه به څنګه ډیلیټ کوو نو ګروپ جوړولو ګروپ ډیلیټ کولو او د یو ګروپ نه بل ګروپ ته راړولو د یوزر نیم هغه طریقه اوس تاسو ته ښیم او بیا ویډیو ختموم ګروپ جوړولو هم دغه طریقه ده سمپلی ایډ ولیکئ ګروپ ولیکئ او چې کوم نوم تاسو ورکوئ سپیس کې به هغه نوم ورکوئ نو اوس زه تاسو ته بله طریقه ښیم هغه کوم ګروپ چې بای ډیفالټ جوړ شوی د سټوډنټ هغه د هغې سټوډنټ نه زه هغه ګروپ کې چې کوم یوزر و هغه رالمه په دې یوزر کې په دې ګروپ کې زه اچوم نو هغه به څنګه کوئ تاسو به ولیکئ ګروپ جوړولو هم دغه طریقه ده سمپلی ایډ ولیکئ ګروپ ولیکئ او چې کوم نوم تاسو ورکوئ سپیس کې به هغه نوم ورکوئ نو اوس زه تاسو ته بله طریقه ښیم هغه کوم ګروپ چې بای ډیفالټ جوړ شوی د سټوډنټ هغه د هغې سټوډنټ نه زه هغه ګروپ کې چې کوم یوزر و هغه رالمه په دې یوزر کې په دې ګروپ کې زه اچوم نو هغه به څنګه کوئ تاسو به ولیکئ
دا کمانډ هغې دپاره تاسو انټر کوئ یوزر موډ جی او کیس دا چې کوم ما اوس کوم ګروپ جوړ کړو هغه نوم ما ورکوم او زه چې کوم ګروپ نه راړو ما کوم یوزر نیم هغه ما ورکو سټوډنټ دا اوس هغې ځای نه دلته راوړېدو دا یوزر نیم زه اوس هغه ګروپ خالی پاتې شو اوس زه هغه ګروپ زه ډیلیټ کول غواړم ګروپ ډیلیټ کول لپاره به تاسو څنګه چې د یوزر نیم لپاره څنګه کمانډ یوز کړئ دغه شان د ګروپ لپاره هم یوز کېږي نو تاسو به ډیل ګروپ ولیکئ او هغه ګروپ نوم به سپیس کې ورکئ سمپلی داسې کمانډ ورکئ ریمووینګ ګروپ سټوډنټ ډن نو امید لرم چې تاسو به دې ویډیو کې ډېر ښه څیزونه زده کړي وي او تاسو ورپرې پریکټس هم کوئ فی الحال لپاره تاسو اجازه غواړم د الله په امان